السلام علیکم. د عمران خان خلاف یو نوې پروپاګاندا پرون راسي په ټولو چینلو ته حکم وشو چې دا په شد امت سره وای او بیا په مختلف وزیرانو د پیپلز پارټي او د مسلم لیگ نون پریس کانفرنس هم کول او بیانات هم پی ورکول. هغه خبر دا دی چې یروشلم پوسټ د اسرائیل یو اخبار دی او پای کې یو هری ریچارډ سړی دی هغه یو خپل تجزیه لیکلی. یو خبر خبر دا چې موږ ته پته ولګی دا چې دا هغه ځای کې میٹنگ شو د دې دا نتائج به یو تجزیه چې زما دا خیال دی کو دسی وشي نو دا کار به وشي. اگر هری ریچارډ یو تجزیه لیکلی دا او تجزیه ایکچوئل خبر څه دی او دلته کې د پروپیګنډا څه جوړ کړل. دلته د پروپیګنډا جوړ کړل چې عمران خان په حق کې اسرائیل اخبار خبره کړې او دا د یهودیانو ایجنټ دی. هغه کې هغه لیکلی په هغه اخبار کې چې عمران خان د فلسطینیانو باندې د ظلم خلاف دی او د هغه حمایت کوي چې د فلسطینیانو حمایت کوي. دای پکې لیکلی دی بیا درې فکری دی پکې بیا دا لیکلی دی چې کم په ډونلډ ټرمپ مخکې دور راغلی نو هغه یو ډیل آف د سینچری ورته وی چې د بحرین وزیر خارجه د دوبۍ وزیر خارجه او نیتنیاهو ولاړ دی او د هغه دوو ملکونو او د اسرائیل تعلقات سفارتي بحال شوی نو دې ته ډونلډ ټرمپ ډیل آف د سینچری ویلی. بیا پکې اغلی کی چې ٹرمپ بیا را روان دی او کی دی شي چې بیا دلته د خطه کې حالات بدل شي نو داغه کې هغه دا لیکلی دی چې یو پاکستان او یو انډونیشیا د سیم ملکونه دي چې هغه کې ډیر زړه د مسلمانانو تعداد دی نو کو د دوی رائے بدل شي نو دلته کې به د اسرائیل ته به حالات ښه شي. بیا په هغه کې دا لیکلی دی چې د عمران خان د اسرائیل خلاف ډیر سخت مواقف دی خو اوس چې نن سبا کم حالات دي نو عمران خان ویلی چې زه به آزاد خارجه پالیسی ساتمه نو کیدی شي چې د اسرائیل سره تعلقات حواله سره نرم گوشی. دا دغه تجزیه ده. هغه نه دلته کې د میډیا والا ته خو غریبانانو ته حکم چې بیا ورته لفافه صفوي نو بیا په خپګیږي. دا سیټان چې دی د میډیا مالکانان دا وی مجبوریان دي کاروباری او څه دباو برداشت نه کړی شي نو پروپاګاندا ډېر په شدومت سره وکړه خو هیڅ پته نه شته چې اوس د عوامي شعور داسې نه دی چې ستاسو په دې ډرامو به یقین وکړي. دا ولې شروع کړه؟ دای په دې شروع کړه چې دوی دا خیال و چې بس مونږ خو دا دوه کاله تباهي وکړه په زرګونو خلک مو په جیلونو ته واچول د تحریک انصاف او د دوی پارټي مو ختمه کړه او په نو مینه پس چې په لاهور کې کم ظلمونه شوي هغه کیسې چې روزي نو توبې وباسي. نو دوی دا خیال و چې اول خو له جلسی اجازت نه ورکاو غوی مینار پاکستان کې غوښته او مینار پاکستان نه پریښود او به په فیروزپور روډ د قصور سره نږدې ولا ځای ورکو چې لاهوریان باډو راونوزی او دا پیښور می خبرواله ته خو موټر وې بند کاو لارې بند کاو کنټینر وکانو خلک برانی شي دوی به ختم شي خو چې خلک په کم ګڼ تعداد سره په جوش او جذبه سره لا چې دوی بیا مجبور شو چې د سټیج بجلی کټ کړه په سټیج پولیس قبضه وکړه لایټونه بند کړو خو بیا هم ډېر لوی عظیم و شان جلسو شو او خلکو د یره بوتان مات کړ. دغه یره پیدا شو چې مسله خو لا اوس هم د عمران خان مونږ نه ده حل کړی نو بیا دا پروپاګاندا شروع کړی. خو دغه سی پروپاګاندا د عمران خان خلاف د شروع نه شروع دی. ټیریان وایټ یو خزوا او داغې د پاره چې هغه رضا کوله په عمران د الزام د پاره نو 14.5 لاکھ روپے اساق ډار ورکړی وی. دا شیخ رشید په خپل یو میټ انټرویو کې ویلیو چې زه ناسومه او حسین اکانی چې د زرداری په دور کې په امریکا کې د پاکستان سفیر و هغه دا ټول ارینج کړی و او ډرامې د هغه وخت نه شروع کړی. په عمران خان پسې عورت کارډ شوی دی، صوبائیت کارډ الزام پې لګولی، د مذهب کارډ الزام پې لګولی، د دهشتګردی کارډ الزام پې لګولی، د طالبان کارډ الزام پې لګولی، د لیبرل کارډ الزام پہ لگولے دے، د غداری الزام پہ لگولے، د ملک دشمنی الزام پہ لگولے، د فوج د دشمنی الزام پہ لگولے. خو دا کمکل نہ پوئگی چکلا قوم
رته یو بیانې پریوزی بیا ستا په دې پروپاګاندا باندې هیڅ نه کیږي. او دا غي وجه دا ده چې دوی د اربونو اشتیارونه ورکی او پروپاګاندا جوړي او د سوشل میډیا ځوانان په 100 روپے حقیقت نت پیکج واچي او دا غي پروپاګاندا حقیقت روباسي، نو د دوی ټوله بیانې ختم شي. نو دوی له اوس په چل نه پويږي، ځکه دا سوشل میډیا اکټیویست گرفتاری، ځکه سوشل میډیا باندې پابندی لګی، ځکه سوشل میډیا فایر وال لګی چې دا رښتیا خبرې عوامو ته ونرسي. او موږ چې کم دروغ وایو او خو ماسیم په جیل کې بند کړی دی، نو خلک به مایوس شي او د عمران خان حمایت به پریږدي. خود بھی په غلط فهمه کې دی، آغا هر ورځ ثابتېږي. د لاهور جلسې نه پس دوی اوس په میاواله کې جلسې اعلان کړی دی، ګورو چې هلته کې عوام راضي او کو نه راضي. خو د اسرائیل د اخبار یا روشلم پوسټ دا سټوري چې وانو پای کې دوه درې فکری دي، خو دلته کې دی میډیا یو لوی دغه جوړ کو. بل پکې یو دا دی چې اسرائیل عمران خان دا وی ایجنټو، نو اسرائیل به په خپل اخبار کې دا دا ډرامه کار کوي چې دا زونږ ایجنټ دی، موږ له به کار کوي. نو پاکستان کې دا د منلو خبره ده. دغه ټولی مسلې دي چې دی وخت کې دی رژیم ته د مغرب حمایت حاصل دی، او دا رژیم ټول په هر لیول ناکام دی. نو هغوی له سپورټ د پاره دا اسرائیلی اخبار کړی چې دلته کې کم دا رژیم مسلط دی، دوی ته د عمران خان خلاف د پروپیګنډې مواد میلاو شي کې نستا چې خپل ایجنټ اب تخکاره کې چې دا زمونږ ایجنټ دی. سوچ پیو کې په سوچ کې سر گناہ نشته.